بسم الله الرحمن الرحیم نننی ویڈیو کې ومنګا د پبلک ای پی ایڈریس بارے کې خبره کوو د پرایویټ ای پی ایڈریس بارے کې خبره کوو دا غیر علاوه د فزیکل ایڈریس بارے کې خبره کوو او د لاجیکل ایڈریس بارے کې خبره کوو راځو مونږه د ای پی ایڈریس بارے کې خبره کوو ای پی ایڈریس زمو سر په دوه ټایپس باندې مو ویلو چې دی یو پرایویټ ای پی ایڈریس دی یو پبلک ای پی ایڈریس دی نو پبلک ای پی ایڈریس هغه ای پی ایڈریس ته ویل کېږي چې دا راوټیبل ایڈریس دی دا یوز کېږي په پبلک نیټورک کې دا پبلک نیټورک نو مراد چې دی انټرنیټ دی زموږ سره وین نیټورک دی چې ګلوبلی دا یوز کېږي دا ایډریس حاصل کی که تاسو سوچ وکړئ نو زموږ سره چې کله مونږ دا یو کمپنۍ نه انټرنیټ ته پاره چې کوم دی لین راولو نو اصل کې هغه مونږ ترا کې یو آی پی ایډریس هغې ته پبلک آی پی ایډریس ویل لکه دا تاسو اگزامپل کتلی شئ دی ډایګرام کې دا مونږ راغستې زموږ سره راغلی د پی ټی سیل یو موډیم یو روټر دی زمونږ لپاره کې راکړی دا پبلک آی پی ایډریس بیا زمونږ چې کوم دی د دې پبلک آی پی ایډریس کې نیټنګ کېږي بیا پای کې چې کوم دی مونږ خپل پرایویټ آی پی ورکړي او په هغې باندې مونږ کمیونیکیشن کوو که مونږ یو دا زمونږ سره یو ارګنایزیشن نیټورک دی نو دا چې کوم دی دا لوکل آی پی ده دا پرایویټ آی پی ده په پرایویټ آی پی باندې خبره کوو لومړی د پبلک آی پی ایډریس خبره کوو که چیرې زه تاسو ته یو اگزامپل درکوم تاسو د یو وای فای سره کنیکټډ یې او تاسو په ګوګل کې ورکوئ چې وټ از مای آی پی ایډریس نو تاسو ته به هغه چې کوم دی په داسې شیپس کې یو آی پی راواخلي دا د پبلک آی پی ایډریس په دقې یو آی پی ایډریس تاسو ته انټرنیټ والا درکړي مطلب یو کمپنۍ لکه پاکستان کې پی ټی سی ایل کمپنۍ شوه نایټل شوه دا تاسو ته یو آی پی درکړي په هغې پبلک آی پی باندې چې کوم دی ملټیپل یوزر بیا کار کوي انټرنیټ استعمالوي اوس راځو د پرایویټ آی پی ایډریس باره کې خبره کوو پرایویټ آی پی ایډریس زموږ سره څه شی دی پرایویټ آی پی ایډریس هغه آی پی ایډریس دی چې هغه زموږ سره په لوکل ایریا نیټورک کې یوز کېږي په ویدن ارګنایزیشن کې دننه دا نان راوټیبل ایډریس دی اوس کله چې مونږ په یو ارګنایزیشن کې یو په جاب باندې یو نیټورک اډمنسټریټر راغی ته نو کم اډمنسټریټر چې دی ډیوایسز له کمپیوټر له په خپل آی پی ورکې دغه آی پی چې دی دا پرایویټ آی پی ایډریس دی لکه تاسو ګورئ کتلی شئ دا ټول پیسز چې دي دا د روټر سره کنیکټډ دي دا د ګیټ وی ده نو دا چې دا ټول د دې ټولو ګیټ وی چې دا 1.1 ده نو د دې لپاره چې دا کوم آی پی ایډریس اساین دي دا چې دي دا پرایویټ آی پی ایډریس دي پرایویټ آی پی ایډریس په ویدن ارګنایزیشن کې دن نه یوز کیږي کوم چې اډمنسټریټر په خپل باندې ورکوي هو بل خبره دا چې په ویدن نیټورک کې دننه چې کوم آی پی ایډریس ډیوایس ته یو پیری سائن شوی او بل پیری نه سائن کیږي د هر یو ډیوایس مختلف آی پی ایډریس دی که چیرې موږ په غلطۍ سره باندې هم آی پی ایډریس پبلک آی پی پرایویټ آی پی ورکو نو هغه کې زموږ سره یو آر پته ویل کیږي ګریټیشر آپ هغه چې کوم دی اکر کیږي او هغه یو میسج شو کوي چې د مخکې نه وایي چې دا آی پی ایډریس دا بل ډیوایس ته سائن ده بل خبره دا چې دا په انټرنیټ کې هم نه یوز کیږي دا پری رجسٹر آی پی ده نه موږ خپل باندې ورکولی شو نو دې ته ویل کیږي پرایویټ آی پی ایډریس اوس راځو موږ په لاجیکل ایډریس باندې خبره کوو لاجیکل ایډریس چې دا هم په شان د پرایویټ آی پی ایډریس ده هو موږ ویلي وو دینه مخکې چې هغه آی پی چې هغه اډمنسټریټر په خپل اساین کې یوزر ته په ډیوایس کې هغه چینج کیږي صحیح ده سپیسیفیک نمبر دی اوس دا په دوه ټایپس باندې دی یو زموږ سره آی پی ورژن 4 دی یو زموږ سره آی پی ورژن 6 دی نو موږ په آی پی ورژن 4 باندې خبره کړې وه که چېرې تاسو په لیکچر باندې نه وي نو تاسو لاړ شئ لیکچر نمبر 4-5 وګورئ پارټ 1 پارټ 2 په آی پی ورژن 4 پوره باندې پوه شئ تاسو بیا لاجیکل ایډریس هغه ایډریس دی چې دا هم د پرایویټ آی پی ایډریس په شان وي خو دا چې کوم دی سګي دا هم اډمنسټریټر از هاین کې یوزر ته کچریتا سوت ما اگزامپل در کو چې یو ویدن ارګنایزیشن کې دن نیټورکس ته پای کې ملټیپل ډیوایس ته ظاهر یو ډیوایس په الګ الګ آی پی اډمنسټریټر از هاین کې هغه د ډی سی پی پترو باندې یا هغه چې کوم دی مین لاجیکل ایډریس زمو سره 32 بیټ ته موږ په هر پورشن باندې د دې په بیټ باندې هم خبره کړې و تاسو په تیر لیکچر کې کوي شئ راځو فزیکل ایډریس لا تاسو به د میک ایډریس نوم اورېدلی فزیکل ایډریس چې کوم دا دي ته مونږ میک ایډریس هم وایو دي ته مونږ لیئر 2 ایډریس هم وایو دي ته مونږ بی آی ای ایډریس هم وایو دا ریپرزینټ کیږي په هیگزا ډیسیمل فارمیټ کې دا مشتمل وي په 12 کریکټر باندې
خو میک ایڈریس چې دا ګلوبل یوز کیږي په دنیا کې چې څومره هم کمپیوټرز دي یا څومره هم لیپ ټاپس دي د دې په ان آی سی باندې د هر یو کمپیوټر د بل کمپیوټر د ان آی سی میک ایڈریس چې دی چینج دی. یو کوېسچن دلته راځي، آیا زموږ سره کم فزیکل ایڈریس چې دی یا میک ایڈریس چې دی دا زموږ سره په کمپیوټر باندې یا د کمپیوټر په ان آی سی کارډ باندې په اډاپټر نیټورک لین کارډ باندې وي؟ نو کچری زمون سره په یو کمپیوټر کې یا په یو لیپ ټاپ کې دو ان آی سی کارډ یا درې، نو دا غي بدري اډریس دا په کمپیوټر باندې نه، دا په ان آی سی کارډ باندې وي. دا یو خبره یا سړی دا انټرویو کوېسچن دی. بعضی ټایم کې انټرویو کې دا کوېسچن هم کیږي. وسو میک اډریس چې دا زمون سره په 12 کریکټرز باندې په 12 کریکټرز مشتمل دی. بیا زمون سره په دې کې چې کوم اولنی شپک کریکٹرز دی دا 90 لکه ما یو اگزامپل ورکړی دی، دا چې دی دا د کمپنۍ لپاره ریزرو دی، او دا چې دی دا دغه لپاره ریزرو دی د وینډرز د پرچیزینګ لپاره چې کوم موږ استعمالو. د هر یو لیپ ټاپ د هر یو کمپیوټر زموږ سره څه کیږي هغې میک ایڈریس چینج وي. که چېرې تاسو سوچ وکړئ زموږ یو ان آی سی کارډونه زموږ سره د هغې د هر یو میک ایڈریس چې کوم دی د بل نه چینج وي، مختلفې ولې چینج وي؟ د دې ټولو ریکارډ د هغې سره موجود وي. اوس که چېرې موږ ته یو میک ایڈریس پکار وي یا زموږ یو کمپنی ده هغې کې زموږ سره ملټیپل ډیوایس موږ جوړو هغې ته میک ایڈریس یې پکار وي، نو موږ به چا له ځو چا نه به اخلو؟ نو اتورایز د آی ٹریپل ای نه به موږ بیا اخلو. اوس آی ٹریپل ای څنګه ورکوي میک ایڈریس؟ راځو منګ پیژنو چې یاره د پی سی میک ایڈریس پسنګ وي، د موبایل میک ایڈریس پسنګ وي، او د روټر یا د سویچ میک ایڈریس پسنګ وي په کوم فارمیټ کې وي. زموږ سره د اولنې چې کوم میک ایڈریس تاسو تخکاری دا جریدا زموږ سره یوز کیږي په پی سی کې داسې میک ایڈریس وي. بیا پریکټیکل هم کوم چې د پی سی میک ایڈریس په موږ څنګه معلومه، د کمپیوټر یا د لیپ ټاپ میک ایڈریس په موږ څنګه معلومه؟ بل ورپسې ما موبایل د بل میک ایڈریس ورکړی فارمیټ دا چې دی داسې میک ایڈریس چې نو دا په موبایل کې وي، او زموږ سره په سیسکو روټر په سویچ کې د هغې فارمیټ میک ایڈریس چې دی هغه دا دی. اصل کې زموږ سره دا 12 کریکټر دی په 48 بیٹ باندې دا سره مشتمل دی. 24 بیٹ چې دی دا په دې کې د ارګنایزیشن لپاره دی، او 24 بیٹ چې دی دا وینډرز ایڈریس دی. د وینډر ایڈریس نه مراد دا چې دا موږ یوز کولی شو. که چېرې موږ ته د آی ٹریپل ای سره موږ معاهده وکړو، یو کمپنی ده زموږ د لیپ ټاپ په هغې کې لیپ ټاپ جوړیږي، کمپیوټرز جوړیږي، هغې کې موږ این آی سی کارډز جوړو، هغې کې موږ ملټیپل سیزونه جوړو، د هغې ته زموږ ته میک ایڈریس ضرورت راغی، نو موږ به ځو د او آی یو سره به د آی ٹریپل ای ارګنایزیشن سره به څه کوو خبره کوو، او چې هغې سره موږ یو میک ایڈریس د هغې نه موږ والو، نو په هغې کې بیا موږ څه وکړو د هغې یو میک ایڈریس په کې موږ له هغه رینج راکړي، په هغې رینج مطابق په هغه موږ اسائن کوو. چې کله هغه ختم شي نو بیا به بل خبره کوو، بیا به بل. نو دې ته ویل کېږي میک ایڈریس. اوس راځو موږ به د کمپیوټر میک ایڈریس څنګه معلومو، د خپل لیپ ټاپ میک ایڈریس په موږ څنګه معلومو. اوس موږ ګورو چې یاره موږ به د خپل میک ایڈریس د لیپ ټاپ څنګه معلومو او موږ څنګه ګورو. دوه طریقې دي. اولنۍ سیمپل طریقه دا ده چې موږ به راشو وینډو پلس آر بټن به پریس کړو، موږ به راشو ولیکو دلته سی ایم ډی کمانډ. سی ایم ڈی کمانڈ کے وہ جسٹ منگ ٹائپ کو گیٹ میک انٹر بکو کرے سے منگ دا انٹر کو نو دیکھو اگو رہے نما سر جگہ دے سے چلو شو نما سر یہ دا میڈیا ڈسکنیکٹ دا دا منگ سر ملٹیپل میک ایڈریس کار شو دا نما سر اصل کی ملٹیپل لین کارڈز تھی ملٹیپل این آئی سی کارڈز تھی دا ری میک ایڈریس مات شو شو خو زمنګ دا میک ایڈریس ته فزیکل ایڈریس سره کارو چې موږ خپل فزیکل ایڈریس په کمپیوټر کې څنګه ګورو. زما سره دا چې کوم دی دا زما د فزیکل ایڈریس دی، دا ورپسې زما د بل این آی سی کارډ ایڈریس دی، بیا زما سره ملټیپل ایڈریس دي، ملټیپل این آی سی کارډز موجود دي، اډاپټر موجود دي. بله طریقه دا ده چې موږ به داسې وکړو چې رن ته به واپس لاړ شو، دلته به ولیکو این سی پی اے ډاٹ سی پی ایل او انټر وکړو. کله چې موږ دا انټر کو سوره هم چې نتورک اډاپټرز دی هغه زما سره براواخلي لین کارډز چې اوس زما سره چې کوم دی د دې ځان له میک ایډریس دی د دې ځان له دی لکه د دې ما تاسو ته وسوي چې دغه شان شو کوي که چېرې موږ داسې ریئل کې ګورو مطلب خود یې داسې په خپله باندې ګورو نو هم موږ ته دا شو کوي. صحیح ده. د هغې نه علاوه چې کوم دی موږ دلته رالو
دلته چې موږ راغلو نو سټیټس دا زموږ سره اوس حالان وخت کې ډسکنیکټ دی، لکه زما سره وای فای کنیکټ نو ما سره د وای فای میک اډریس خو زما سره شو کی ته دی اډریس، لکه څنګه نو ما به چې کوم دی زه څه کوم په دې سټیټس په کلیک کوم او بیا په ډیټیل باندې کلیک کوم. په ډیټیل باندې چې زه کلیک کوم زما سره دا دی زما سره څه کیږي شو کیږي فزیکل اډریس، کوم فزیکل اډریس چې زما دی هغه دا دی ډیټیل کې. دا حالان وخت کې زما سره دا وای فای سره لپټاپ زما کنیکټډ دی. اوس دینه پس موږ ګورو چې را زمنګ پبلک آی پی کوم یو ده، حالان کې زموږ سره هو آی پی اډرس کنیکټ و موږ ولې د 192.168.1 رینج کې زموږ سره کنیکټ و، خو زموږ سره مین آی پی زمنګ پبلک آی پی کوم ده خو پرایوټ آی پی و، لکه زه په عربیا تاسو ته ما پبلک آی پی زما چې کوم دی زرالم وای فای زما سره کنیکټ ته سټیټس باندې ګورم چې کوم زما سره پبلک آی پی چې دا ده ګیټ وی هم زما دا دی ټیم کې وای فای باندې زه صرف یوازې کنیکټډ یم، او زما پبلک آی پی اډرس چې دی 103 ده او 1.1 زما ګیټ وی ده. خو یار چې زما پبلک آی پی وسی دا زما پرایوټ آی پی ده، نو پبلک آی پی چې مونږ ګورو نو دا لري د پاره موږ څه وکړو، موږ به لاړ شو ګوګل ته، په ګوګل باندې ما ډبل کلیک وکړو زه پکې یو ټیپ کولاوم زما سره ډی ټیم کې ملټیپل اکاؤنٹس لاګین دي. ها ما ګوګل ټایپس کولاو کو دي کی ما ولیکو وات از مای آی پی، وات از مای آی پی اډرس، نو تاسو ته ما په وختي لیسن دوران کې وی چې موږ سره په دې فارمیټ کې خو اوس دا زما چې سره پبلک آی پی اډرس ما ته سکړه شروع کړه. صحیح ده که چېرې تاسو بل ځای کې کنیکټډ د هر یو آی ایس پی د هر یو وای فای کنیکشن د بل د وای فای کنیکشن نه بسی پبلک آی پی چینج وي سیم دا نه شي کېدی. نو نن لیکچر کې زمونږ بس دغه موږ د پبلک آی پی اډرس باره کې خبره وکړه، پرایویټ آی پی اډرس باره کې خبره وکړه، د میک اډرس باره کې خبره وکړه. د بل لیکچر د راتلو پورې اجازه راکړئ. د الله په امان.